په لاس تقویه کوي او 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 حتی په په هیواد کې مختلفو قومي او سیاسي شخړو ته لمن وهي. په دې باندې افغانستان نه یوازې د بهرنیو چارو وزارت بلکې دولت په دې کې ضعیف راغلی دی او د دې د کنټرول صلاحیت نه لري. د دې تر څنګ که موږ په بهرنیو هیوادو کې د افغانستان نمایندګي وګورو، هلته د دوی یوه وظیفه دا هم ده چې د خپل هیواد د اتباعو د حال احوال نه دوی خبر اوسي، د هغوی احصایه ورسره وي، د هغوی په فعالیتونو باندې نظر ولري، د هغوی سره هغوی ته کلتوري او فرهنګي مجالس او پروګرامونه برابر کړي. مګر متاسفانه د کویت د سفارت نه زه حال لرمه چې هلته د افغانانو سره د سفارت اړیکې ډېرې ضعیفه وي. یو وخت یو اول سکرتر ورغی، د هغه په وجه چون په کویت کې ډېر وخت تېر کړی و وضعیت یې ډېر ښه شو د افغانانو سره، مګر دا چې هلته قومي تربګنۍ هم وجود لري لکه مخکې چې ما اشاره وکړه، روابط ډېر ضعیفه و. د کویت د امیر دپاره افغانستان ته د سفر خبره وشوه، د افغانستان ولسمشر د کویت امیر دعوت کړو کویت ته، ډېر ښه استقبال یې وشو. بیا وعده دا وشوه چې د کویت امیر افغانستان ته راشي، مګر د افغانستان د سفارت یا بهرنیو چارو وزارت د خوانه دغه سلسله تعقیب نه شوه. کویت د عربي هیوادونو چا خبره امیرترین هیواد دی او ډېر امکانات لري. که چیرې افغانستان دولت دې توانېدلی چې دغه هیواد مرستې راجلب کړي کلتوري، فرهنګي او په علمي برخه کې، ممکن ډېر امکانات راغلی وی. دغه راز که د نورو هیوادونو وګورو، د چین هیواد وګورو، د چین سره د عینکو د مسو د کان قرارداد وشو څو کاله کېږي، تر اوسه پورې د افغانستان دولت دوی ته دا امکانات نه دي برابر کړي چې دوی د خپل قرارداد عملي کړي. ځینې خبرې لرو رسمي ته چې ویل کېږي د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت ډېری وخت چې کله د افغانستان استازیتوب کوي، کله کله داسې کړي دي چې د ناسمو الفاظو د کارولو له امله ډېر زیان افغانستان ته رسولی. کله داسې شوي دي چې په بهرنیو هیوادونو کې د افغانستان مشرانو ته ناسم الفاظ کارېدلي، یا مثلا یو جمهور رئیس راغلی په افغانستان کې، دننه افغانستان یو اشغال شوی ملک بللی، بیا دوی هېڅ جواب نه ده ویلی. دې برخه کې په دوی باندې ستاسې نظر څه ده چې کومه ستونزه ده چې دوی جواب نشي ویلی؟ ما مخکې اشاره وکړه چې د افغانستان دولت په مجموع کې او بهرنیو چارو وزارت په خاص ډول د اکثرو هیوادونو سره، د ګاونډیانو سره، د ډېر ټیټ ډیپلوماتیکو حرکاتو په اساس روابط ساتي. او لکه د ماما خوریه چې څوک مشر او څوک کشر، دلته په ډیپلوماتیکو روابطو کې متقابل احترام د ډېر ارزښت وړ دی، چې د افغانستان اساسي قانون هم په دې باندې ډېر تمرکز کوي. د برابرۍ موضوع په ډیپلوماتیکو یا نړیوالو اړیکو کې تر ټولو مهمه ده، چې د افغانستان اساسي قانون هم دې ته اشاره کړې ده. خو متاسفانه نه د افغانستان ولسمشر د برابرۍ په اساس زموږ د ګاونډیو هیوادونو سره او یا د امریکې او نورو هیوادونو سره روابط ساتلي دي، او نه هم زموږ د بهرنیو چارو وزارت. ولې نشي کولی دوی؟ زه نه پوهېږم، ممکن دوی ځان تر هغوی ضعیفه ګڼي، یا دا ده چې ضعیفه خلک د افغانستان په ډیپلوماسۍ باندې حاکم دي. خپله د بهرنیو چارو د وزارت په مشرتابه باندې ستاسې نظر څه ده چې یو څوک د طب ډاکټر وي او هغه د یو وزیر په توګه ټاکل کېږي دغسې یو مهم وزارت ته، دلته جمهور رئیس باید څه ډول کس ټاکلی وی چې تر څو هغه په ډیپلوماتیکو اصول او نورمونو پوهېدلی او ښې کولی شو چې یوه ښه تګلاره، ښه پالیسي دې ته جوړه کړي، څه نظر پکې؟ مخکې ما د ډیپلوماسۍ په لنډ تعریف کې دا اشاره وکړه چې د کارپوهو او مسلکي اشخاصو په واسطه د نړیوالو اړیکو جوړولو ته ډیپلوماسي وایي. نو که چیرې موږ دې موضوع ته راشو، د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت د اول نه تر اوسه پورې وڅېړو، دلته په سیاسي روابطو، په شخصي روابطو او یا هم په ګوندي او قومي روابطو باندې خلک
د وزارت په دغه ډول نه ځان ته هم شوی دی د افغانستان ملي ګټو ته دی ولس ګټو ته نو زیان هم دا دی چې موږ د څلور دیرش کاله جګړه په ځان منلې زموږ ټول بنیادونه نړېدلي دي زموږ کلتور او فرهنګ د خاورو سره خاورې شوی زموږ عقیدوي بریدونه د خاورو سره خاورې شوي دي زموږ تعلیمي فرهنګي اقتصادي هغه څه چې د ډیپلوماسۍ په اساس باید خوندي شي دا ټول بریدونه نړېدلي دي اقتصاد هم په صفر کې ضرب دی کلتور هم په صفر کې ضرب شوی د پردي فرهنګ او کلتور د جګ لاندې خلک عمر تیری سول هم په صفر کې ضرب ده جګړه هم په هیواد باندې تحمیل شوی او تپل شوی ده دغه راز تجارت هم تجارت او سوداګري د نورو په لاس ده اقتصاد هم دغسې دی دا ټول د غلطې او ضعیفه ډیپلوماسۍ چې د ضعیفه او په سیاسي ملحوظاتو راغلو شخصیتونو یا اشخاصو په اساس باندې زموږ په هیواد تپل شوي او تحمیل شوي دي د افغانستان مظلوم او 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 هردم شهید ولس دغه ټولې ستونزې ګالي. ډېره مننه. د پښتو تلویزیون درنو لیدونکو د خپرونې په دې برخه کې یوه لنډه دمه لرو. له دمې وروسته د خپرونې پاتې برخه مه هېروئ. قاسمی صاحب وګورئ د افغانستان ډېر خلک بهرنیو هیوادونو ته کډوال شو د نړۍ په ګوټ ګوټ کې اوس افغانان لیدل کیږي کلن دغه د سیمې هیوادونو یا په ځانګړې توګه ګاونډیو هیوادونو ته راشو زندانونه په افغانانو ډک دي ډېری وخت کله چې اوس دوی کډوال کیږي په لارو کې هغوی وژل کیږي کله ناکله دوی په دریابونو کې غرقیږي د بهرنی چارو وزارت ولې نشي کولای چې د دې لپاره چې د افغانستان په خلکو ظلم ونشي زندانونه دوی راخوش شي او همدارنګه هغلته د کار زمینه ورته نه برابرېږي دوی نشي کولای چې هغو هیوادونو سره د یوې سمې تګلارې له مخې یا هغلته چې دوی سفارتونه لري د افغانستان د خلکو هغه مشکل په بهرنیو هیوادونو کې سره حل کړي. تشکر. ما مخکې اشاره وکړه د ډیپلوماټانو درې اساسي دندو ته مکلفیتونو ته چې هغې جملې نه یوه یې حقوقي او بله یې سیاسي دنده ده یا مکلفیت دی اسمبولیک خو ما مخکې وویل دا سیاسي او حقوقي عمدتا حقوقي دنده یې دا ده چې په هغه مشت هیواد کې د خپلو تباو یعنی افغانانو د ټولو حقوقو څارنه وکړي او د هغې نه حمایت وکړي او د هغې په خدمت کې واوسي دا هغه اساسي دنده حقوقي دنده د دوی د حقوقو د تامین په لاره کې ده. سیاسي دنده یې بیا د خپل هیواد سیاست په بهر کې تمثیلول دي او سمبولیک یې هم د هیواد نمایندګي ده. نو ما مخکې عرض وکړو چې کله که یو ډیپلومات کله که یو نماینده په واقعي توګه هغه اوصاف چې د یوه نماینده سیاسي نماینده سره ښایي ونه لري هغه څنګه کولی شي هم د استعداد په لحاظ د دې توان نه لري هم د مسلک په لحاظ د دې توان نه لري او هم د تجربه په لحاظ نلري چې دوی لپاره خپل هیواد ته فاکتونه ارقام ورکړي او د هغې ارقامو او فاکتونو په نتیجه کې خپل هیوادوال ته نجات ورکړي. دنه څو ورځې مخکې دا دوه ورځې مخکې تاسو خبر شوی چې د تورخم په بندر کې هلته دولس څو نهه نفره په خیال مې دولس نفره وژل شول څو اطفال هلته د یخ نه وژل چې هغوی دروازه تړلې وه دروازه تړلې وه اوس که چېرته دا مسله زموږ د بهرنیو چارو وزارت او زموږ د کورنیو چارو وزارت
دا درکړی و په اول ورځ کې چې ګویا دا دغه وهلو تکول په نتیجه کې شوی دی چې پاکستانی څو هیوادوال دلته کار لپاره راغلي وو هغه په نتیجه کې دوی بالمثل نه تلی بالمثل بلکې دولس نفره هغوی وهل شوي و دوی ووژل ووژل په واقعیت کې بناء دلته اولینه وظیفه د بهرنۍ چارو وزارت و چې دوی باید د دې نه خبر وهمخکې له دې برخه کې ګرم مخکې له دې نه مخکې له دې نه چې دغه په مرګ بدله شي دوی باید خپله د داخله چارو وزارت باید هغه مسؤولین پوه وي چې د هغې سره څنګه روش وکړي زموږ مناسبات د پاکستان سره ټټ څه ډول مناسبات دي زه یو بلې مطلب ته هم اشاره کوم هغه دا چې ما مخکې وویل چې بالفعل قوت د هغې هېواد چې موږ ورسره په رابطه کې یو یا هېوادونو بالفعل او بالقوه قدرت او ټول داشته بهاصطلاح باید موږ پې خبر وو د دې په نتیجه کې خلف هم خبر وو بیا دا راورد کړو چې پس له هغه نه موږ اهداف ټاکو د خپل ځان مننه دلته راځو غواړم دا یو ټکی یاد کړو چې ما وویل درې عنصره دي یا درې افزار دي اقناع ده مصالحه ده او بالفعل بال زور یا عمل ده اوس موږ متاسف انا دا توان نه لرو بالفرق قدرت زور نه لري هیڅ دي توادار نه انت ډیپلوماسي لري نه موږ دا حل کړی و هغه دې ته مجبور کړی نه چې په داسې عمل لاس پوري